السلام علیکم ګرانو کتونکو، څنګه یې تاسو؟ ښه ګرانو کتونکو، په دا ټیم کې مونږ روان یو ځل بیا پېښور زو ته. تیر ځل چې کوم دی مونږ ماشومان بوتلي وو او څه دا خورینه مې کلی کې وو، نو دې هغه ویډیو کتلې وه. دې ویل چې یاره مونږ هم پېښور زو ته بوځي، نو اوس مونږ روان یو پېښور زو ته. یاره تاسو اوس دا کوېسچن کوئ چې یاره دا ټول ماشومان دې شاته کینولې، د مخکې سیټ ولې خالي دی؟ دا مخکې سیټ ځکه خالي دی تاسو ته د ماشومانو په خپله پته یې چې یو ځکه کینې هم بل ځکه کینې هم ولې یو بم نه کینېږي. د مخکې سیټ چې کوم دی هم داسې خالي به وړو، نو اوس روان یو. نو بهرحال هلته شعیب هم چې کوم دی انتظار کوي، هغه آفیس کې دی. نو شعیب ته اوس مونږ آفیس له ورځو، خیر سره شعیب هم راوچتو یو داسې ورځو پېښور زو له ورسره به تاسو ته لارې هم خایو، سینمیټک سینونه به هم خایو. هلکانو رېډي یې که نه؟ رېډي یې ورځو به چرته؟ غزه سیرې چرته مزې مونږ سره اوسئ. رش ډېر کافي سوا دی، ایمبولینس راپسې شاته را روان دی. ایمبولینس ته لار ورکوم. الله دې خیر وکړي. دا د ایمبولینس لاړلو خدا ټیم کې چکم دی مونږه کمردین ګړې پل سره یو کم چې په واټروډ باندې دی، ډېر کافي رش دی دلته. اکثر رش کېږي دوه درې روډونه چې کوم دی مین چوک دی که نه، نو دې وجې نه هلته رش جوړېږي. یو سیډ نم ګاډي ورځي، بل سیډ نم ګاډي ورځي. اکثر پکې داسې وچي چې د غټ ګاډي دې ځای باندې بند وي، نو ورځې هم په دې لاره باندې بیا راخوشي. نو شپې چې کوم دی دی هغه ورځې د مین هغه روډ باندې چلي، نیر روډ باندې چلي، او چې کله شپه شي بیا په دې واټروډ باندې چلي. نو اکثر پکې د ورځې مره خوشي. اوس خیال کوه ورته دا دی اوس را روان دی غټ ګاډی، دا چې کوم دی دي ته پکار دی چې د شپې راځي. دې وجه نه ډېر کافي رش جوړېږي. ادې وختي تاسو وکتو ایمبولینس هم لاړلو. نو خدا اوس وګوره وختي ما ګاډی سرویس کړو. دا د نر بچې پې کپړه وهي، اوس پې کپړه وهي. دا اوس ما سرویس کړی دی ګاډی صفا دی مکمله، او دا غریب پې بیا هم کپړه وهي. نو دې باندې ما ویډیو جوړه کړې ده زموږ په مین چینل باندې پرته ده، ویډیو تاسو کتلی هم شئ. نو دا سیز چې کوم دی دا ډېر کافي سوا شوی دی. اوس چې دې ته پیسې نه ورکې انسان د ځان ملامت ښکاري، او چې ورکې د دې حد عادت خرابېږي. مشمسي ورته ته ورته نه ویلي چې دا کپړه پیوه دی بیا هم وهي کپړه کندي. غریبان عادت شوي دي، لکه د دې عادت خرابېږي. اوس چې زه پیسې ورکوم عادت یې خرابېږي، او چې نه یې ورکوم ځان راته بدې ښکاري. ډېر مزیدار دی صفا کړه ماشاءالله. دا خو ډېره زیاته ګنده وه، کم از کم یو دوه درو میاشتو ګنده پرته وه. ډېره صفا کړه، یخې څه صفا کړه که نه شیشه سمې چنکو وکړه له ظالمه سمې چمک دې راویستو لکه اپنې برنګې صفا کړه. دا نو زما د خبرې مین مطلب دا دی، او زما موضوع کومه ویډیو وه موضوع که نه، چې داسې ډېر کافي سوا شوی دی. دا ورته خلکو یو بزنس یو کار ویلی دی. او په دې وخت کې چې کوم دی ټرکان یو ځل بیا رالو، دا دی دا مین روډ دی. په دې باندې دا ټرکونه چې کوم دی دا مزه نه کوي، او دا شهر دی، شهر ته څوک ټرکونه نه ردن نه کوي. دا په کار دی چې په هغه نیر روډ باندې چلي. نیر روډ چې کوم دی خاص کار همدې دپاره دی، د ټرکونو وغیره دپاره دی. نو اوس دلته ډېر رش جوړ شوی دی رش، او دې خبرې مطلب زما دا و چې رش جوړېږي همدې ټرکونو وجه نه جوړېږي. او داسې نه چې یاره ټرافیک والا نه دي ولاړ، ټرافیک والا بیا هم ولاړ. وګوره پره پل باندې ټرک روان دی، دا نیر سیډ نه راخوشی و. نو ټرافیک والا ولاړ دی، خو بس رش بیا نشي کابو کېدی که نه. ښه چې دا ټیم چې کوم دی مونږ ګاډی نه راکوشو. اوس شعیب ته ورځو آفیس لا. نو تاسو آفیس ګورې که نه؟ ګاډي سودرې گئی آفیس ګورې. ښه راځه ورځئ، ښه مخې شئ مخې شئ، شابه په ارام ارام ځئ، ښه مخې شئ. ګاډی چې کوم دی شعیب را تاو کړی دی، پېښه ورځو دی سیده کړی دی شعیب را کوسو. شعیب وختي بلاګ کې نه راغلی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه چلے ماشومان سره روان دي؟ څه تصورات دي؟ یاره بس دی وای چې مون بوزې مون بوزې کله نه راغلی. نو سی بوزو به خیره سره مو به زو بس. ها ها، نو زه سیره زو ورځه ښه کنه د خیره. او څنګه چلے خوشاله؟ ها. افیس تر افیس تیو کتلو؟ ها. خسته افیسو؟ ها. عبدالله کو خنده خاطر استیس. کله چې سره ډرایور در سره یې که نه، انسان هسې زړه خوشحالي. بلوګ هم جوړولی شي، ګپ شپ هم لګولی شي، علاقې هم کتلی شي. مخکې ودي ما ته ویلي وو چې ګاډی ماله نه پرېږدي، ښه
خپه کېدو په ګاډي کې مې نیمې نه کوس شمال ولې وې ته ما دا ګاډي نه پرېږدې یو ورځ زمونږ بار مال باندې سجاد ورور چې کوم دی هغه مو سره روان و دی کس ګاډي نه ټوپ کړی وو نو وای ولې هغه ولې چې دا حال نه ویلې یو ورځ ته چې کله مو دا کال کوې دی ما دا ګاډي نه پرېخو به مې راو خو ځم خو ډېرې قرانه کا اوس دې ګاډي چړې زده کړې اوس ګاډي ته کېنیږي نه وای نه کېنیږي نه نه ته مو دا وای چې ته چې نه وځې نه چرم دا ولې خیر خو به یې ولې ما چې ته زمو استاد یې کنه خبره شیو ته بل هم کول ولایم شیبا ستاد پارا سبا زمار سیر نه یو سرپرایز دی سرپرایز چکم دی ډیر کافی غټ سرپرایز دی نام او خو هغه کې بیا یو شرطم دی او اول خوشی دی خوشی سره خ سره تم لک شاندی گبراو کیم و عمران خان خبره تم یې گبرا نه کس شه نو ان شاء الله سبا ورځ چکم دی زمار سیر شیته یو خسته شری سرپرایز دی ا سرپرایز د شیب لري زات خوښي هغه سیس چې کوم د شیب ارمان کړو نو هغه ارمان و چې کوم د ان شاء الله الله پورا کوي بیا ورته زو الله نه بعد ورته پورا کوم نو سبب ان شاء الله د سرپرایز وکړو خیر اسا ګورې خریدې چم نه دی ویری دا واچو په پیاچو په دې باندې باکه د مونږ ویډیو جوړ کړی دا خو صفه شي شه وختي میم صفه غدا سوغه تله اوس بیا م په خیال کا ورته نو ستادي بار کې څه خیال خان مسجد او نظم خو دا نه دی دا نه دی ویلي زه خیر یو سړی صفه غړو غنا ابا سر نو صفه غړې کړي به سینه په زور مو وخته در په سیمنډي وهي پېښور زو دره ورسېدو پېښور کې دومره رشي کنه چې درشت وځي نه مشمان چې کم دي غریبانان بس همدا سي وځي خاص پېښور کې نو شروډ باندې دونه رشته دونه لار دیم نه ټول مکمل د 15 منټ لار ده مشمان پاتې شو مشمانو اوس مونږ نشو دنه کې دی بهر نه وګورې بهر نه وګورې ولې خپه شو یار ټټ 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 دا زره خلک پر اوځي زه خیر خپکی یم دی خورا غونشه ټول لا غونشه دی خورا شه دی خورا شه ټول دی خورا شه بل خو چکر در کوم کنا ورا کوم بار عبد الله شاو زنو په سړ دی خورا شه ا ما شمانو په شاو زما سما ا بي زګان شو ټپونه والو شیر دی وته شیرا ا بل ورا بل خپل خراب شه ورا سره اوله کار بیا سي داس پېښور زړه نه ولي خپاي نه ګان ګان غي چې ګان ته نوسم ورځې خان چې ګان ته ناستو تما شمانو غره غیر فنان دې دې اگر چې راځي زو پسې او پسې راځي نن ورځ روانه نه پتا سو باندې لکھانو سخرس کو ہاں سخرس کو سب کرو پیزا بکرو کنا فلیٹر پیزا او بس بیا خوبا گانا پشاور زود نسی گانا بس با پیزا مانے خلاص شوالم خاتی غری بانان میں روان کریو پشاور زود پاتی شوال بس بی انشاءاللہ پیزا خورو داسی چل دے داسی ہم بند شوار ٹیم ختم شوار دے چی دیزی نم زو والا کا لاٹ شوالی سا جی پیز رالا باقی چکن پیسی وغیر چکن میں دی آغا برازی بورکی بکرو اور ٹیم کورکیم تیارا کلی وار بدی ما شمانو بسا پا چل دو گا کولو او بشاور زنم بولو تلو تا چل دا تلے بی چل دا تلے بی
بایک میرا ډیکول یارا اوریډی شروع اوریډی نه شو دا اوس پنده ته بوزي ها پنده ته بوزي دې بایک کې راځه مسله راغلی و دې بایک سامان چې کوم دې دلته نه ملایږي عام لوکل دکانونو کې اوس پنده ته بلیږي تو کسانو کې شیوی دي پیزا فرو ان شاء الله بیا وګپ لګي تر نه یوګي کې چې سره ځان لړل ولګو خبر څه اوسې خواندا تمر به څه خواندې ستې گپ لگی سیدھا غریب ڈیر زیادہ ہو گیا چکن ہوٹل نہ زیادہ کمزور ہے ہوٹل نہ زیادہ خوراک دا کئی چوال مرا والا ماشاء اللہ دو گرا ولا چخری کور دفارا پارسل دے دونی سات سم مطلب تم تو واڑی تم تو واڑی دے میرے دار نے پیسے گانے اڑی مشمائی چکم دی سکریمان خوری چکر ان شاء اللہ ملاوی کو نیو بلاگ سرا دن لو یا پمان